په کابل کې د غالۍ اوبدلو یو مرکز دی چې ډیری کارکوونکي ښځینه دي. یوویشت کلن ارزو شپږ میاشتې کېږي د کابل د غالیو او فرش اوبدلو په دغه مرکز کې د غالیو او فرش اوبدلو کار کوي. ارزو وایي چې نږدې یو کال وړاندې یې پلار مړ شو او د نهه کسیزې کورنۍ مسؤلیت همدې ته ورغاړې دی. ارزو وایي که څه هم تنخوا یې بسنه نه کوي، خو دا له خپل کار څخه خوښه ده. ډیر کومک کولی شم له کور سره، یعنی په میاشت کې چې هغه معاش مونږ ته راکوي که نه، مونږ ته ډیر شی دی او زه خوشحاله یم چې دا معاش اخلم او خپل فامیل سره مرسته کوی شم. د غالۍ اوبدلو په دغه مرکز کې لسګونه ښځې کار کوي. په دوی کې داسې نجونې هم شته چې د اقتصادي ستونزو له امله یې ښوونځي پریښي دي. یوه بله غالۍ اوبدونکې نبیلا ده چې تر اتم ټولګي زده کړې کړي. دا وایي پلار یې وزګار دی او دا یې له مور سره یو ځای د غالۍ اوبدلو ته راځي. خو دونه نه کېږي، بیا هم د کور دا غوړي اوړه پې کېږي نو د کور کرایه مې. د دې مرکز مدیر دلجم منان قاسمي وایي اوس مهال له دوی سره اویا ښځې د غالۍ اوبدلو، تار جوړولو او ډیزاین په برخو کې په کار بوختې دي. د ده پر وینا دوی به په راتلونکي کې ګډ شمېر نورو ښځو ته هم د کار زمینه برابره کړي. کدایي مرکز قسم کې شما عملاً میبینین؟ لکه څنګه چې تاسو ګورئ اوس مهال دلته د اویاو نه تر اتیا پورې ښځې کار کوي. زموږ دغه سالون د شپږ سوه کسانو ظرفیت لري. موږ پلان لرو چې دلته د غالۍ اوبدلو په برخه کې شپږ سوه نورې ښځې هم جلب کړو. په دې وروستیو کې له افغانستان څخه د غالیو د صادراتو کچه زیاته شوې او له همدې امله د نارینهو تر څنګ ښځو ته هم په دغه برخه کې د کار زمینه برابره شوې ده. لیمنیازی، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، کابل.